وقت را پاسیدل اوم خلق ویل دا وقت دی چې بیا د شو مانو وتم د کارا لارا پریک د لارا لارا پریک د لارا پس پس وری دا لار دی دا پلار دسو کته وی دا لارا پریک د لارا و دې دی بیا خو باسه دا خو می ټیک ټاک جوړو ټول ټیک ټاک تر نه خراب کو پری نه ما اوس ستا سومره پاله ور دی زما پینده کم دو سوا او زما سلور کم دو سوا زدن مخ کیما نه ستا پینده کم او زما سلور کم نو زدن یو جوړ زیات ما کم ایرانا خ خدا یو دان دان کم ما و بیا م تاره ز چیلنج در کوم وایا چیلنج را کوا تو پک پک نه دا چیلنج در کوم کنا و هم هر کله کا پټک تاکي ته مان چټه جی کوي خو هغه خواسي گپي گپي کنا او بیا م زنن تاله داسې په خار چیلنج در کوم سچې په دې ټیک ټاکي ته مان چې بده اوره ما او وینه ولا باندې راځي ها نو بیا خو د لازم چیلنج در کوم چې دا وینه به نه راځي نو تاسو ما چیلنج راکې ها چیلنج در ځان تیار کا کوا دس کوا پورا غوري خو خو سوچ وکا سوچ می کړې دې دس کوا ها دا یالا دا ټیک ټاک بیا بند کی مال چیلنجونه راکه ته مال چیلنجونه راکه مال چیلنجونه راکه مال چیلنجونه ته نشی راکولې واه نیو دې بچی پرې تو ټیک ټاک چا پچاوی نه راغله تا ته زوی ما کنه چې کله نه ټیک ټاک پنچوی دې کنه نو زو ځای چل شو رو کړې او کنه بچی زې ماریان کړې ما پاسه ته دې ګولې بچی دا بیا دې دا ځکار دې کنه چې دې ته یو چینه نه ډاکټر راغلو دی باغلو هوزو ها دې بچی پاسه دا ولی ځان سره لګي وای دا ولی بچی تمہارا چیلنجونه راکه دا راځه کنه دا ټیک ټاک کې وینه مې باندې راشه ودې کا ته ډېر نه میشته ودې کا نو په کوټه ګورې بچی لاړ شي نو دې ډاکټر له بوزي هغه سره د سر لاړ شه نو ډاکټر له ولی په ما څه چل دي څه چل باندې نشته خو هغه ته له خې یو ها دا عمر دا مال خو کې چیلنجونه راکول اوس ته ډاکټر له بوزو مستا دماغ کې فرق راغلی دی ما دماغ کې پرخ راغلی نو په درو باندې وې نه ته دې ټیک ټاک لی ونی کړې نه ټیک ټاک ما نه شلې ونی کولې ځکه زو راغلی چا دا ډاکټر دې لازم مکان نه ډاکټران ستنه خلکو له وې کنه ستنه نه وې کنه بس کومې بدل بیا وسام چې راځه په دا ډاکټر چا دسه نه وې نه دا ټیک ډاکټر دا بیبي زلالم ها ها زما چیزا مين لاړو دا بیبي دا خیره ډاکټر لزو ها نوی دا بچي ډاکټر زلالم بیبي زلالم په ما ها یار دا بوټي غون خراب شوی دی یا دې بور کول غواړي دا ستې جوړ شوی دی وګوره پانو ته وګوره هغه ته وګوره دې دې سو سلام علیکم سلام علیکم څنګه چل دی یار عمر دې دا کم جاته دی راوستو ایلا کر ورا دل دا باغه ډاکټر صاحب کم جاته راغلی دی ډاکټر سیما یې دی او هغه دې کی مارا اوست دې و مو خدمت ته پاره ها او نو ته داغه سړی یو داغه سړی ته کی ما غره اوست راو مو په سی راو مو خدمت کی ولا خیر شه نو زما د رور ذهن کې لکبر راغلی دی ولا لګ ورولو دی ولا ګوزو کنه خاطر نه نه زه ټیکی ما نه نه تا کی پر مړه خبره کوم هغه ټیک ټاک وکړه کوله ویګي دا کی ټاک نه ونی کړی ونی کړی سړیا راځه چې دی بوز راځه چې بوز شابه تا ډاکټر ما له هوستن من خو نه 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 ستاند نه شو بچی راځه مرګری ډاکټر کوم دی ډاکټر ورده شو کې دا پس ورده ما دا دې ته کې نه یو جب جب لګوې اسا خو دې خو ډاکټر خو نه دی یو او را هو دغه وردش کې مونږ چا نه راغوستې دل ته خلک لمر راغوستې علاج کوي یو علاج کوي او کنه خدا را ولا زه تاسو ته کې نه یو بس نواري مته بس کې نه ها صحیح نه زه بس زر راځه ها نو ویدا دا هو وسی بوتل دی مناره مکوي ولی من ما شومان یم سره بس سبا کې وسره راځه چې دل ته کې نه راځه پاکستان می کیفی کمی آوی چل کن ډاکټر سونه ټیم واغښ وکړ کی ګونه نو دا کله برازي فین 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 وای بی بی وای دا سوک دی امي سي چيو ا چيو چيم سکلي من سکلي دا کله کسه چل دی
دیوی چی هست که نسکم؟ چه نیه دی یومرس چی نسکم؟ آشان زن! اشو میشی مایی! نه یومرس کم یادی ده؟ ده تو جی بولی! تو جی بولی! تو جی بولی! تو جی بول! بی! زر جوله ما! بی! شو! ای مو! نوید آسا کجو! ده! ای بو مین بو بین! بی! بی! یاسی مو با او مین! سکیا بور چکی دی کینا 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 او کنا ما یاری گسرتا نہ وئی می سن نہ ما نہ وئی نہ وئی نہ ما سن کا ہے می کو می شو دا دا رکو یو دا سی ادی ہے ہے فیمی گومی استن ولا وخه استن ولا وخه نه استن ده نه ویو نه ویدا داستن خوگول کیو نه نه دا خوگول نه کیو استن میگو دا پاستاستن نه آوا پیغ پیغ چا اوس پخشی استن نه ما فن دا سو ویو می سم استن ولا ولا شال چپ چپ شاس بخشی چپو وای پخ پخ سچ چپو ها دی وی ډاکټر سی بو یو دی وسه ولس منټه به وشه دلې دې تیز ستنه واله دې بوت دا شو وای دا سې کور ته بوتم ای مو یو سې دا شو وای دې دا اله کر خدای مسلمان الک ته غر کپلا دا خو ما سرول ورول وا چل چل شو می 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 تک می نه مر دا تیغ غسرو اله کا دی پلار خو می پیسې مو نه غشتي زه وردم چې پیسې تر ولم چا مې به بی بی اله کا ای اله کا نه کوم ته و او کنه پیسې خو یاره تاسو را نه کړې پیسې را کنه وای ولې تاسو پیسې مالې سو ورسې کې دا وړي ما چې نه پرې او وسري سو او خان 100 روپے شوې 100 روپے را کا وای دلته خو چې یاستن وای نو په 50 روپے یا تاسو څه کوي دا پلار خو 50 درته یخ شه خان 100 روپے درکم 100 روپے را کواله مړه ولا دا تاسو خو ډیر نه جه زکه وې دا د باندې برانه څه چلو کو دا خو ډاکټر سی پیدا په لاس مې نو کې وش کراشي به ډیر سه واخه دې وش کراشي مړ شه وې د ګسینګا نه نه ټیک تیزه ټیک تی خدا واد دا خره چې بیبي مې را له پیسې را کړې وې ګور اوس په سکولو خدا بس رسوي ها رسو کټلې رسو ده سې دا پلارانو زور روپیا له دی خاصو دی خاصو دی خاصو دا بیبي راشه بیبي دا ولی تو تی گل بچی بیبی دی تو تی گل دست نو را کنه نو دی بیوش شو دی بلس می تپس سی شی خا خا دی بوش کی راشی اف سی بشی خا خا بس سی دا بچی چ بوش کی راش نو زیکن هو بیا تی کی کنه ها او بیبی دا خو ټیک ټاک مکمل لی ونی کړي وو زیکن ولا خراب کړي وو سی سی دا اوس پچا پاش دا خدا چ بن شو را ټیک ټاک ها او کنه ما اما دا ولی بچی دا واچا کنه بیبی دا کو تو دی ګورو کو د دو کو ها بیبی جوړ د نه خوا جوړ شو وای وای خدای دی بی خو باسا تا پا د کلم نه بی دا بچی خو کو نه شو وای بیبی خدای دی بی خو باسا پټ شي کې لا تر اخره چې په دې څه چل شو بچی پتن نه کی بیبی چا را کړو نه خدای خو سست نو والا اما انا بیبی په خپل ولا لاس کې را کې نه په خپل لاس نا کا ونده نه باندې دی خبرې بچی پخله کوم ولې لاس کې وستو چې په دې چل څه شي وي پته نه کی بیبی چا ډاکټر ولا ساروس کنواله کو سنگا انا بیبی انا انا بچی دی نو وی نو بیبی بچی اقوا شتي دا ولې دې دې ګولا انا اما انا دې وای بچی اقوا شا بچا تمچا انا انا بیبی وای بیبی انا بچی بیبی بچی اقوا شتي بیبی سمشا انا انا بچی بیبی دې خو انا ور بچی شا بیبی نو بچی ته ماخه ها بچی کې رکه یا الله تر باندې پر رحم وکي یا الله یا الله په توتي ګل بچی می سچاوي زه غوایم زه غریګم زه غریګم زه غریګم زه غریګم زه غریګم ما ما وخا ما وخا زه خويمه وخا ديواني انا مسار ما وخا زه خويمه
你干嘛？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 你
دا څه کار وکنه وروره چې دا غچلی ډاکټر دنه دراغلی دا ما غدا بوتل استونه ولول دا غواته جوړه شوی دا هو زما ضرورت لمستون والو دا څه کار وکنه ما دا خار کې چا قابل ډاکټر خولې کنه نو هغه له نه بوزو راځه چې بوزو ولکنه دا څه کار کوو ان شاء الله سار به ولا بوزو د سید ان شاء الله سبا به ولا بوزو ها څنګه وی خدای پاک شاغت به بچی به میسنگ گئی اسپتال ته تلی دی چې روټه به خوړلې او کنا یا الله هغه بیبی سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه بچی راغی بیبی تا جوړون والی اسی بچی سترګونه میوخ کتلې توتی ګل بچی میسنگ لري بیبی مبارک شه توتی ګل خو خدای جوړ کو جوړ کو یا الله شکر دی یا الله ستاسو لاک لاک شکر دی چې توتی ګل بچی دراله جگ جوړ کو کوم دې دې توتی ګل توتی ګل راغا هغه دې بیبی توتی ګل راغې الله الله بچی یا الله شکر دې بیبی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه بچی ښه یا بیبی ز نوی چې هسپتال ته بوتې ما خار ته سم غټ غټ ګاډي او سم غټ غټ بنگلې وي او کنه بچی شکر دې چې ته ټیک شي بیبی خار کې ډېر لیک لیک ډاکټران دي ها او ډېر لیک لیک ډاکټران دي خار کې او دا بیبی بس دا څه کار دی کنه چې څه لیک آرام کوم ها ها څه دې ورده شه بچی ورده شه اوس پانس ماته صبر وکړه خدا یار تو دې ګونه چې ته خو دې خکړې ها بس ما کوس کا یار السلام علیکم کومه زب وعلیکم السلام دې ګونه سنگه سنگه دې گزاره شوې دا شو کار دې خو اوس ټیک ټاک عبد الله دار تو یې ستا غرو سنگه شو یار ما اورم گزاره کړې اوس ها دا داسې کار دی کنه مون دا دغه کوم کنه چې دې ډاکټر له څه غم وکړو دا خلک مړه نه څه غم ولګوو زه خو یم چې د کلي دا خلک پرې راغون کو ورشو پي نو مونږ درې پینه ورځو درې وڼه او کنه هغوی دوه دې دا خبره دیم صحیح ده چې دوه خو زه بس یم نو بس ورځو پي نه اے د کلی خلک هم نه راغونډول او ګوخمال به کوو او کنه سم به ګوخمال ګوزالې مونږ درې وڼه صحیح کنه هغوی دوه کس دا مونږ درې وڼه ځه راسه مې راګیرو راځه چې ورځه راځه Ami tadi say you ready my daya. Hola hola. Ele kawali. Wala sa chinde khair. Na da ta da maru la singa stun wala da na ho mukammal gwa jura kare wa. O da maru ram ni wani kare de. Da duru ram ni wani kare. Da wan chi wi wa. E da ma khabar ho. Da ma khabar ho. Da doctor ne ma. Da doctor se ne tu shago di kare da. Ha. Hospital ku su puche ba khula. Ha. Ha. O sa bur be cha ba khula. O dil tarazi gharibana nastani hui. Ha wi wa khair. چن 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 اوس وایا اوس دې دا وای کنه چې دا ما دا یادې بیا بوته نه دې دوه کنه کومه